د نړیدوونکو بیا هم خړهغلاس سره توايو د اسلامي نړیوال خبراون نه هم د وسله نګرهار اسلغه ګرادیو څخه ورېدلای شي لکه څنګه چې تاسو خبر یاستې اسلامي نړیوال خبراون کې مختلف ډول موضوعات په دغه خبراون کې موږ باندې کو راغلیو د تحلیل برخه ته یو موضوع متاکل دی وغه هم نوی موضوع <متحدث> ده <متحدث> لکه څنګه چې تاسو خبر یاستې په اسلامي نړۍ کې په دیموکراټیک کټوګ اسلام پال واک تر رسیدلی دی نو پوزون پر خامہ خکو د تا کړي ده خبیلګي موږ په مصر سودان ترکیا و زداده په تونس کې لیدل شو او د لومړي پخراونه کې مودا توریسټ تونس ته په اړه معلومات هم درکړل پوزي لار هم سخته زپل کېږي ایا درېملاره کومشته اسلام پال د لپاره نو په دې یاره درته په ننني خبرونه کې سید جواد سره تحلیل لرو د دغه خبرو په وخت کې ایا د سې درېملاره شته چې اسلام پال پر واکټ د بلشی نو دغه درې ملاره څه شه ده جواز به تاسو معلومات درکړي د لمړی پختنه جواز به تاسو نو کو چې اسلام پال باندې کوته تاګاني ډېر زیات کیږي خو اسلام پال به هم مستواله مبارزه نکوي چې دا وجه ده په الجزائر کې په 1990 میلادي کال کې د اسلامي جبه په نامه یو اسلام پال ګوند انتخاباته وغټل کله چې دوی انتخاباته وغټل الته به سیکولر فوجي افسرانو د کودتا وکړل ګوردا دای چې دوی ورته مجبور شول چې او انتخابات لغوی اعلان کړي دوی مجبور شول غورونو ته لاړل د داخلي نظام په مقابل کې وسله پورته کړل خلاص وسله پورته کړل پزرګونو کسان یوازې د دغه اسلامي جبه په نام چکوم اسلامي حرکت دوی په شهادت ورسیدل پمډډول ډیر الجزایری په وجل شل پمډډول د الجزایر ډیر خلک مو وجل شو الجزایری اقتصادي حالت هم ډیر بد و درته ډیر حکومت بل او تر ډیره پرده کې سخت وي نه توشي نو اسلامپال ته دی پوه شل چې وسلواله مبارزه د داخلي نظامو وړاندې حل لار نه ده په 2002 میلادي کال کې بیرته دوی سره خبري وکړلې او په واک کراګټ شو. ا ملاغي روس اسلام پالاله ډیر وځه پل شروعو تقریبا په الجزائر کې سرور پینزو ګندو نه سرور پینزا حزب اسلام پال کو واکه مللاست لاله دي یعنی کو ګورو وسلواله مبارزه الجزائر کې نتیجه ورنکړه د داخلي نظامونو وړاندې هم دا ولکینو ته سوریه او ګوره دلته نتیجه ورنکړه کنن ته یمنو ګوره دلته نتیجه ورنکړه پم دې ډول نور ډیره هی وادونه که تاسو ګوره چالت د دا داخلي نظامونو البته د دا داخلي نظامونو وړاندې د وایم چاغه ظالم مستبد او جابر نظامونه د غوی وړاندې وسلواله مبارزه نتیجه ورنکړه نو پم دې ډول نور سنی اسلامي حرکتونو په دې باور دي د الجزائر د تونس البته د یمن د سوری او د نور اسلامي ودونو نه د الهامه خستنی سره دوی د دا داخلي نظامو په وړاندې وصلیت نه لاس کې وسله واله موارث او ډیره مننه محترم جواد سیپ تاسو خپل خبرو کې اشاره وکړه چې زیات خلک چې د اسلام پال چی مګر اسلام پال یا د پکتانم وکړه هغه اوس هغه حالت نه راوتلي دی چې کو د تاګانی بې کولې یا مطلب دا چې اګه لمړی لار چې اګه د زور لار دغه به انتخابه وله <applause> سید <احساس> دیموکراتیک نظامونه <احساس> به څومره غیزمندې ک دا واستمال واستوال مبارزين خبره راوړي دیموکراتیک مسلې ده دغه نظامونه به څومره غیزمندې بله د میو مهمه په خن سره او کامیاب شي ودی تونس کې کسه البته راشد الغنوشي واک وګټه انتخاباته پارلمان کې اکثره تر لاسکړ د دیموکراتیک بهیرونو بیا په کوته تا و شو په 2014 میلادي کال کې تورکی کې <مشتور> برډوغان باندې ګډه بشوچې نکمشه د هم دیموکراتیک بهیرونه کوم وګورو نوې کال <سؤال> کې چی اسلام پال په <سؤال> دغه برخه کې کار کوي د ټولني په جوړښت او ټولني په سمون کې اما د واک ته در رسیدلو واک نیولو دغه پالیسی دی تغییر تاړ چا ده دغه پالیسی باید نور تغییر شي سلف سلو چاغه اغه سیستمونه اغه قالبونه چې دی جوړ کړی دي چې تاسو دیموکراتیک لارو نه مبارزه وکي واک تراشي دا مه لار نه ده زکه تو تر ټولو په اسلام پال واک غټي او یا فی صدی کیو غټش پته به صدی کیو غټي پوز به راشکودا ته په وکی که سلف صدی کی مو غټي د ول سلف سلو راي وي سم دغه خلګ دوی دی تبیر ته نه پریدي چې دی دغه تطابق شي بالکل هو اغه ځمن لارې وا دام نه ده چی تندید ولدی ناستی واغ دی غټی بیرته په دوی کو دا کوي mm. واغ دی غټی سیکولر اب سران دی رازيد خپل هووسونو تابع کی دی او ټول اسلام پال د دوی نظام د لمنځوري دغه دی. mm. دیموکراټیک سیستم چوس روان دی او اسلام پال پکه پا څو څو ځله واکته ورسیدل بیرته راو را پردېدل څو څو ځله واکته ورسیدل بیرته راو را پردېدل mm. دغه کاملا باید تغییر شي okay. البته د تغییر لارښتا کیدله شي چې اسلام پال په پا نو تر هو بند کوشش ډیر oh. منکو <laughs> جواد محترم وستهوال مبارزين مروتن اسلام پال بله لهغې ورسته په ديموکراټیک نظام کې یو تستونځره منځ ته شوي لهغې ځخه هم راوځو بله راځو خپل اصلي موضوع ته درېملرښت اسلام پال سره ایا دغه دواړو لار نم تیرېدل شي یا لږسي اله که څنګه تا سو ویل چی پر نو لارو تر باندې نو لارو چارو باندې کار کول پکار دی سوچ کول فکر کول پکې پکار دی ځکه چې وخت وس وخت مخانه وخت نه دی وخت تغیر کړي دی اوس درېملارشتک اوریدونکو دی بله اطمنسته د 300 نه یې چا غړي یو هلار ونه لری هم څه کلهس لواله مبارزت د داخلي निजामونو په وړاندې نتیجهنور کی دغه مالصپن ديموکراسي کم نتیجهنور کی اسلامی حرکتونو له پارا تنظیم درې ملارښت درې ملار اول پایل کیز مپ باور دس کول پکار دي اسلامی حرکتونو د اسلامی وادونو پومن کی باید اول پیوړی رسني زکات لولري پیوړی رسني تیمونه ولري ولې لصوله ملونونه در رسنیو احمد پدی کې مده چې غالباً هېلې لري کلنٹن وچی د امریکا او موتبره رسنیو دلکسیینین نور ته په غور په ډول ورته ول چی تاسو د پوس شو یا نور بله دوه لر لوړ امکانات دوه ډیره پیسې دوه ټاپ خبري اعلان لري خو د دې سړم یو الجزیره ماته نکټله او وي پویدل په دی غ باندې د تک د نور غربي رسنیو غورو د یو وی رسنی نومیناخ لمداغي بودیجه یوازې ستاسو یو وزارت هم دی اغه په دې پوې کې چرسنی ته رحمت لري دا اوس کو ګورو تونس کې کومه کامیاب شي کو دا تا چا دا وسه وزرا اکاؤنٹونه جوړ شو د راشد الغنوشي د اسلامي حرکت پر ځد باندې ټولو نه تبلیغات کول دولت زه هم دې ته برابر کړو چې دوی غلطي دوی فاسدان دوی د سې دوی قاچاق براند دوی تره ګرځي د سې برابر کړو پام دې ډول باندې ټولو رسنۍ هغه ته یې خبرول هغه سې خبرول چې کودتا چانو آماده کړو ټول د کودتا په ګټره پوره نور کول پدې هاها کې پدې تزویری رسنیو پدې جال کې د اسلام پالونکو ډېر خاموشو دی اگر که چېغه وحلې غوښانا ورېدل زکه ټول چینلونه ټول رسنیز مطبوعات د دې پلاس کې اسلام پال باید یو پیاوړې رسنیز ټیم ولري د دې نور څه به جوړ کړئ شي اټمن دا خص نه ممکن خبره نه ده او کېد شي هغه دغه پر زت باندې په 9 لاره چا باندې خلکو کار پیل کړی وي اغل ته بده امکان لري امکان لري خطر د دغه چیلنج منځ وړل لمبري حاله لاله چې دغه رسنۍ مقابله بیرته په دغه سټاپ رسنۍ وشي په دې خاطر چې کارتلونکي کې اسلام پالونه باندې کوته تا کېږي دغه رسنۍ زحمت ساده وکی راتن کیږي که په اسلام پال کو د تاکيږي دغه وخت کې د توپانونو په وخت کې به ولس خمارني ويده بنې دلته به د اسلام پال تر څنګه ودری د لشي لومړی لارې دغه دويملاره دادا همت صاحب چې اسلام پال باید قوی اقتصادي باندونه په دغه اسلامي هیوادونو کې ولګي دغه دغه اقتصادي باندونه چې خپل د پواز کې کول د تاکوون کې افسران هم تر نزانوني شي خو ځوله دغه اقتصادي قوی باندونه چې ټول هیواد په اقتصاد باندې غيزول لري دا اوس تاسو ګورئ د امریکا په اقتصاد کې يهودان ډېر قوی وندل دي صحیح ټول امریکا د اسرائیلو د ګټو په خلاف ترخی ځکه چې اقتصادي ونده قوی ده یو اقتصادي سیستمم ډیل کولای شي چاغيزو شي درم درم چې کولای شي اسلام پال په کې بریده ورسیږي په فوضي او استخباراتي چینلونو کې باید اسلام پال خپل کسان ولن په فوضي کې باید خپل ریښې ځای پزای کی دوی باید ترڅو چې بیا په راتلونکو کې فوضونه اسلام پال په وړونو کې ونوړي یا دوی ته دغه سکو د تاګانی کټی دی دا څه دی معنا کوم د تاګانی پرپونی شي پرونی شي bale او بل لاره دا چې دوی باید وخت در رسول لپاره یو څه محدود جيمونه ولري شي یو څه کسانو لري لکه ترکي 4000 بکان اردوغان دا دا مم. مم. دا دا او د ټیم وګره وخت څه سنت رابې چلته کارو کپه سودان کې دغه کسانو ور رسول تاسو یو جمن ټیم ته مارځا دا ډیر ښه شي وسنه ویبه ممکن ویبه خو ترډیره نخکاری په ځای ډیره مانه نجوان سه محترم د خپلونی وخت سره پای تر رسیدنه ده الله تعالی ووکړي چې همداسي ووکړي او په دغه لارو چارو باندې چې مخکې موږ موضوع کې وړاندې کړل درېملاره باندې به غوړه فکر وکړي تر څو پرې خپل کامیابی خلقو اهي وادونو او ټولې نړۍ ته ځرګنده کړي زموږ ننني خپلونه هم په همدې زیپای تر سیګل تاسو ټول مننه تربیه خې جاری